مراد د تینا مطلق تی نه ده، مراد د تینا هغه تی ده چې په حالت توقف کې هغه بدلیږي. کومه تی چې په حالت توقف کې بدلیږي په هي سره خبرې دي تی ته څه وایي؟ تای مربوطم ورته وایي او تای مدورم ورته وایي. دې ته وایي تای مربوطه او تای مدوره غونډه دا لیکلی شي، دا تی په خط کې غونډه لیکلی شي. او دا چې تی چې په حالت توقف کې بدلیږي په هي سره، نو د اختن او د بنتن دغه تی تی اوتله ده که دا اصلي ده، دا په حالت توقف کې په هي سره نه بدلیږي. فشرطه پس شرط دغه تانیث هغه دا دی ان یکون علما چې دا د عالمي کطلحه لکه طلحه برابر خبر ده چې طلحه د سړي نوم کې او که د ښځې نوم کې طلحه یو صحابي هم دی، نو که طلحه د یو صحابي نوم هم کې لیکن تانیث بیرته خو پکې شته که نه، د تی د وجه نه پکې تانیث راغلی دی او دا تی مربوطه ده. جاء طلحه وقف چې کوي نو وایي به جاء طلحه، او چې وقف نه کوي او وایي چې جاء طلحة وزید وعمر نو بیا هغه تی به څرګند دی. لیکن که یو طالب دی باندې وقف کوي نو داسې به وایي جاء طلحه، جاء القارعة ما القارعة، ما وقف دی وکړو. او که طالب وقف نه کوي القارعة ما القارعة وما ادراک ما القارعة، په حالت توقف کې به راځي من تی بدلې پیسه. او بعض طالبانو چې قرات نه کړي امامتي کوي نو هغه وایي القارعة ما القارعة ادریږي په وما ادراک ما القارعة. مقتدیانو ته پته لري کوتک ته قرات نه دی ویلی، بعض امامان باقاعده داسې وایي القارعة ما القارعة. رسونه ته پته لګي طالب دی خو قرات نه دی کړی، که قرات یې کړی دا تی به او ډېر ښه طالبانی او حروف قلقلو باندې قلقله نه کوي، دا صفات چې کوم نه پیژني بالکل هغوی نه پته لګي غټ مولای مخکې چې مونځ کوي پته لګي چې قرات غریب نه دی کړی، قرات هم ضروري شی دی. وعلى كل حال فشرطه پس شرط تاثیر په من صرفوالی کې دا دی یکون علما، دا دې لپاره چې دا تانیث به د کلمې سره لازم شي، ځکه چې عالم د تغییر نه بقدر الامکان محفوظ وي نو دا تانیث بالتابع لازم شي، ځکه چې عالمو کې تغییر او تبدل نه کېږي او عالم د تغییر نه بقدر الامکان محفوظ ای. دا قید مولو لګولو د ترخیم اعتراض راځي چې بعض اسماءو کې خو ترخیم کېږي، منادا مرخمه، یا حارسو کې خلق وایي یا حارو، یا عثمانو کې خلق وایي یا عثمو، ناغته وته لکه طلحتا. وکذالک المعنوی او دارنګه د تانیث معنوی په استراب تعلمیت کې معنوی کې شرط دا د چې هغه د عالمي تشبیه د کذالک د معنوی د تانیث بالتا سره دا په استراب تعلمیت کې ده. وکذالک المعنوی دغه رنګ په استراب تعلمیت کې معنوی نه، معنوی تانیث کې معلومیت ضروری ده. دا قید موږ دغه لګاو معترض اعتراض کوي چې دا تشبیه د معنوي د لفظي سره دا نامناسبه ده. ته څنګه وایې وکذالک او پشان د تانیث لفظي تانیث معنوي هم د څنګه هغه پشان دی؟ تانیث لفظي کې خو ته په لفظ کې راغلی ده او په معنوي کې ته مقدره ده، نو څنګه دواړه یو شی شو؟ موږ وایو سړیا تشبیه د تانیث معنوي د تانیث لفظي سره په شکل کې نه ده، په استراب تعلمیت کې لکه هلته مو علمیت ضروري کړی و دارنګې دې کې مو علمیت ضروري کړلو. ثم المعنوي بیا تانیث معنوي ان کان ثلاثیا کچره هغه ثلاثي وي ساکن الاوسط او ساکن الاوسط او غیر عجمی یجوز صرفه بیا د هغې منصرف کولم جایز دي، وترکه او ترک د صرفم جایز دی غیر منصرف کا لاجل الخفت. دغه په کلمه کې خفت راغی نو دغه خفت چې کوم دی مقابله وکړه د هغې بل سبب سره، نو چې یو دی کې
کلمہ خفیف ہے پروانی سے تنوین اور کسرہ پیرا والا تنوین اور کسرہ پیرا والا اور دال اجل الخفتی دا چا سرو لگی دو یجوز صرفه صرف ذکر جائز دے چھ کلمہ خفیفہ دا دکا کسرہ تنوین پیراشی نو ثقیل اللسان ندے اور بے مویلو و ترکہو اور ترکم جائز دے سمانا منصرف والے پریرا ولی لوجود السببین ذکر دو سببین خوبا کے موجود دی کنا نو لفظ دا ہندن کہ دا علماء اختلاف تے چلکا ہندن منصرف تے او کہ غیر منصرف تے لکا لفظ دا ہندن سیبوے او مبرد ہندن تا غیر منصرف ہوئی او نور علماء ورطا منصرف ہوئی سیبوے ہوئی جات ہندو رأیتو ہندا مررتو بہندا ابھی کسرو تنوین نراولی اور نور علماء وینا جاءتنی ہندن رأیتو ہندن مررت بہندن ای پہ کسرہ و تنوین راولی وَإِلَّا او قدا سے نوا یجب منعہون بے واجب دے منع کیدل دا صرفنا ذکر چھ لفظ عجمی ثقیلی پہ جبہ بانے ندا پہ کسرہ و تنوین مرا والا او دارنگے کم کلمہ چھ ثلاثی و متحرک الوسطی ندام ثقیل دا پا جبہ بانے یادا چھ کلمہ رباعی وی لکا زینبا ناغم ثقیل دا پا جبہ بانے ناغم بے غیر منصرفی وإلا دا استثناء دا چانا دا وإلا او کچرے ثلاثینو بلکہ رباعیو یا الا دا منا چھ ثلاثیو لیکن متحرک الوسطو یادا چھ اغا عجمیو ندیا باغا غیر منصرفی کا زینبا زینبا مثال دا غیر چھ رباعی وی سقرار آگئی مثال چھ ثلاثی وی لیکن متحرک الوسطی او ماہو او جورو دا چکم دنو کلمتین عجمیتین دی دا دو دائنو نمون دی سقر دا خود دوزخ نمنے ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین سقر پا دوزخن کیو دوزخ تے خدای تا سب نٹولتے ہو ساتھ دا خبر ختم شوا اس یو بل تانیسم دے والتانیس بالالف المقصورہ اگر تانیس تی پا الف مقصورہ سروی لکا حبلا دا حبلا پا آخر کے الف مقصورہ دے والممدودہ تو یاد آگئی پا آخر کے الف ممدودہ وی لکا حمراء انہا بقرۃ صفراء صفراء ندے قرآن مجید کرا دی انہا بقرۃ صفراء فاقع لونها تسر الناظرین دام غیر منصرف دا الف دا تانیس کا مقصورہ بھی و کا ممدودہ بھی دا یو سبب کا مقام دا سببینو دے یو خودی کے تانیس تے بل لزوم بیت تانیس تے دا الف بدلی گی را بدلی گی نا تانیس بیتا کلنا کل بدلی دو تیو گر دی گی جاء طلحتو او یو سڑے ہوئی جاء طلحہ اگو گر دی دا لیکن دا الف دا کلمے سر لازم غیر منفق تے نو دا یو سبب پا مقام دا سببینو مانے قائم شلو یو پا کہ تانیس تے بل لزوم دا کلمی بالتانیس تے دے کہ تغییر و تبدل نرا دی صفراء انہا بقرۃ صفراء یرا دا وزن کدی بل راستا قرآن مجید کو خیلو او بھی غیر منصرف نو یو روپئی نام در قوم عبدالقارہ جڑن میں در تیو روپئی نو قرآن مجید کی مثال خیئی چھ غیر منصرف فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ موسیٰ علیہ السلام بلاس داخل اس دا سکو دا سکو دا بیدا سکو دنور ہونے بریخے دو با فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ نلے تنوین پہ نظر آگلے بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ بل مثال تے تخولے او ہماوی صفراء فاقع تسر الناظرین وعلى كل حال الف دا تانیس یا با مقصوروی او یا با ممدودوی دام غیر منصرف ممتنع صرفهما البتة خامخا لأن الالف ذکر الف قائم مقام السببین دا قائم دے پا مقام دا سببین باندے چیو تانیس تے بل لزوم بالتانیس تے
التانیس او دارنگی ولزومها دادا کلمے سر لازم دے زمی جنبت نہ جنبت گل محمد مکہ با پتل دلو خودی لیکن گل محمد کاکا نہ خودی دا حبلا او دا حمراء دا علف چرم نے سے بدلو دے. اما المعرفتو بل دا اسباب دا من صرف نہ معرفہ دا معرفہ خیاخو مصدر میمی دے نہ مراد تے نہ تعریف شو. معرفہ مصدر میمی دے خواہ بعد ٹکی اثر کی میمی نوغا مصدری نمانا دا شو اما التعریفو اما التعریفو دا منگا دکوایو چھ معترض اعتراض کئی چھ معرفہ خود ذات من لہو تعارف اور اسباب دا من صرف طول اور صاف تی ذات خود دے اور معرفہ خود ذات تے نمگا ویلکا معرفین مراد مصدر میمی دے التعریفو بل اسباب دا من صرف نہ تعریف تے اور سو کوئی دلتا کلام کے مضاف مقدر دے اما تعریف المعرفت اما تعریف المعرفہ تعریف دا معرفی دا ہم سبب دے دا اسباب دا من صرف نہ نو یا معرفہ مصدر میمی کا ہمانا دا تعریف سرا یا مضاف دل کا مقدر کا اما تعریف المعرفہ تعریف دا معرفی معرفہ چاہتا ہوئی ما وضع لشیء بعینہ معرفہ غیت ہوئی ما وضع لشیء بعینہ کہ خاص یوسیز دا پارنم کی عبدالقہار معرفہ دا لیچے عبدالقہار ہوئے ما دے زوان طرف تستاس استرگی متوجی سی چھے دا زوان چیز پنحوہ کے ماہر دے یادئی دا زوان یادئی اور چھے سڑے ہوئی دارلوم حقانیہ دا دارلوم درو دیوار ستاس پن دائرہ کے راشی الکا چکم دے خور راول پنڈئی دا معرفی لخواغ دے سڑی نمی کدا مکان نمی او کدا بلس نمی معرفہ ما وضع لشیء بینہی توئی لیکن دل کے معرفہ کے مصدر میمی دے مراد تے نہ تعریف تے نو دا اعتراض مکو چھ معرفہ خذات تے او اسباب دا من صرف دا قبیلی دا اوصاف ندی نمگوائی معرفہ مصدر میمی دے اما التعریف یا مضاف دل کا مقدر دے اما تعریف المعرفت فلا يعتبر في منع الصرف منها پس نہ معتبری کی پمن صرف کی بمعرفی نہ مگر عالمیت دمعرفی بلا اقسام دی دمعرفی بلا اقسام دی لیکن بغیر منصرف کی چکم معرفہ معتبر دا اگا معرفہ دا چی عالم وی عالم اگا چکندن معتبر دا ذکا کزمائر دی ناغا مبنی دی او کاسماء موصولات و اشارات تی چگیتا مبہمات و اغم مبنی دی اغم مبنی دی او معرفہ چدا اسباب دا من صرف ندا او من صرف و منصرف دوارا دا چادا اقسام ندی جیسے معرب نا ندی وجنا مبنیات ندی دا پارا سنگ سبب کے نو ہر معرفہ چی ضمیر وی ہر معرفہ چی اسم اشارہ وی ہر معرفہ چی اسم موصولی اپ مبنی دی ٹول نا غسرنگی تشرط گردے دا پارا دا اگا شے چی اگا قسم دا اسم معرب نا غیر منصرف و منصرف دوڑا اقسام دی دا معرب او دا معرفی اقسام چکم مضمرات تی اسماء اشارات تی اسماء موصولات تی اگا ٹول مبنی دی جو دی وجنا اگا ندی معتبر او کپا الافلام بانیو معرفہ راشی کلنا کلا معرفہ پا الافلام می الرجل جاء الرجل سڑے راگے دو ما تو معلوم نے سڑے ما لکا رجل راگے نو الرجل دا الافلام دا وجنا معرفہ دا یا گا معرفت بالاضافوی لکا غلام زید مضاف کے معرفی تی نو گا معرفہ شی اور مضاف کے نکری تی نکرہ مخصصہ شی مضاف سے نکری تی نو نکرہ مخصصہ شوا غلام رجل دخل غلام تی وطا سنا سپکی تعین غندر آگے چلکا دا سڑی اگا غلام یادو اور مضاف المعرفہ معرفہ غلام زید دا زید غلام نپا الافلام بانے چیو شے معرفہ شی یاد اضافت توجنا علم معتبر نکل زکا چی الافلام او اضافت
اگر غیر منصرف روباسی حکم نہ منصرف تھا الف لام اور اضافت روباسی غیر منصرف حکم نہ منصرف تھا تو سب آخر کے راشی اور دا کافی ملام ہوئی وجمیع الباب ینجر باللام والاضافت دا کافی عبارت مرفوعات نمک تھی وجمیع کافیتا سراڑی چار دیا چا سادلتا دادائی رما سرنیز دوست تھا تاسو کتابوں کے مرادی لیکن کافی سروم دار آخران عبارت وجمیع الباب باللام او بالاضافت ینجر بالکسر بالکل دا غیر منصرف آخر سے دا مرفوعات و نمک کے عبارت سے وجمیع الباب باللام او بالاضافت ینجر بالکسر الف لام سے داخل سی نو آغا غیر منصرف منصرف کی او دارنگی دا اضافت تا وجنم غیر منصرف آغا چکم دینا منصرف سی مررت بالاحمدی جاءنی غلام احمدکم کسر پرالا نو منگا ذکا معرفت پا الافلام و پا اضافت بانے شرط و نگردولا آغا لاسا غیر منصرف منصرف کئی نو سرنگ با عالم غیر منصرف کی نو گویا دا معرفی طول اقسام خارج شو صرف یو علمیت پاتی شو بس دا معرفی بلا بچی دی طول بچی مورتل رکن ذکر کہ مضمرات و اسماء اشارات و موصولات طول سدی مبنی دی نو مبنی سرنگ شرط کر رہے دل لکی دا علمیت تپارا او معرفہ بالالفلام او معرفہ بالاضافت اگر مذکر معتبرانہ کا چال اسلام پر غیر منصرف راشی یا اضافت راشی نو اگر غیر منصرف کئی سنگ حضل تمگا علمیت تپارا دشکت کو نو ما سواد علمیت نبل سے معرفت کی فاتح نسلو نو الا العالمیت و مگر علمیت لکہ سے عالم دا تغییر نبی قدر الامکان محفوظ دی وتجتمعو او دغا سبب چھ معرفت دا بجمع کیگی ما غیر الوصف طالب عالمیت اسباب دا من صرف طول سر جمع کیگی او دا وصف سر نہ جمع کیگی دا وصف سر نہ لگی ذکر چھ وصف کون الاسم دالا علی ذات مبہمت وصف ستوئی کون الاسم دالا او علم ما وضع لشیء بعینہ ندوڑ کے تضاد دے وصف مبہم بانے دلالت کئی او علم معین بانے دلالت کئی نو دی وجنا دا وصف سر نہ جمع کیگی دا علمیت او دا وصف پمیت کی دا پیشو دا سپی دشمنی دا کمکور کی چسپی پیشو آلتا نرادی بالکل تختی نو دارنگی علمیت دا وصف سر بنا جمع کیگی چھ نہ جمع کیگی نور طول سر جمع کیگی عدل سر جمع کیگی عمرہ او ظفر کی منگوی دا تانیس سر جمع کیگی لکا زینبو کہ علمیتم دے و تانیسم دے اگے سر باقاعدہ جمع شو طلحتو سر باقاعدہ جمع شو الف نون مزیدتین سر جمع کیگی لکا نعمان دے امام ابو حنیفہ نم دے عمران سلیمان الف نون مزیدتین دے علمیتم دے وزن فعل سر جمع کیگی لکا احمدو کے علمیتم دے وزن فعلم دے او دا مرکب سرم جمع کیگی لکا مادی کربا بالا بکا ور سر باقاعدہ جمع شوے دے نور طول اسباب سر جمع کیگی ما سوا ولن جمع کیگی وصف سر وصف کون الاسم دالا على ذات ممتن عالم اسم دال على ذات معین ندوارو کی چکم نو تضاد دے نداور سر نہ جمع کیگی اما العجمت او ہر کی عجمہ دا عجمہ ستوئی کون الاسم موضوعا من غیر وضع العربی عجمہ گئی تو چھ دا عرب نما سوا بل چاہے ہوتے کہ یو مانا دا پارا وضع کرے دا عجمین مراد دے کون الاسم موضوعا من غیر وضع العربی دا عرب نما سوا بل چاہ یو لفظ چکم دن وضع کرے بھی فشرطها فشرط عجمی فتاثیر دا من صرف کے دو خبری دی یو خدا چی ان تکون علما فی العجمتی چی دا غلفظ دے عالمی فلغت عجمی کی عجمو دی دا غلفظ دے عالم دا پارئی خی لکا ابراہیم